دا پاکستاني حکومت لورپړو چارواکو پر اسلامي امارت سترتور پوری کړ د پاکستان سيد اعظم انور الحق کا کړ د افغانستان اسلامي امارت د مشران ترمنز د اختلافات خبر ورکړ انور الحق کا کړ ویل دي چې د پوینه طالبان پر بیلا بیلو ډلو ویشل سي وي وی دي او ترمنزي اختلافات زیات سي وي دي دا چې دغه پاکستاني سيد اعظم دا خبري چیرته کړی څنګه Taliban پر بیلابیلو ډلو ویشل سیوی دي او په اړه یې Taliban نو څ خبرګون شو دلی بش پړحال راسره هم د غربانو ویډیو کې کتلای سی سلامونه قدرمنو لیدونکو مشال کا پر یوټیوب چینل ته مو هرکلی کوم انور الحق کاکړ وای افغان Taliban په بیلابیلو ډلو ویشل سیوی د پاکستان سید اعظم انور الحق کاکړ وای لا تروریسټي ډلو سره د مقابله لپاره د طالبان له حکومت توقول حقیقت سره اړخنه لګوي د پاکستان د لند محل حکومت سید راظم د ترکیه لټي ارټي شبکې سره په مرکه کې وویل د طالبان حکومت چې ولاسې نه دی چې ټول اوامیر پښی منظم تطبیق سي د زیاتکړه طالبان په ختیځ لویدیز شمال او جنوب کې په څو ډلو ویشل سي خود افغانستان د طالبان تحریک په نوم یو مومی چوکات حملري چې ځان اسلامي امارت بولي او عمومي واخلري انور الحق کا کړو ویل تصور دا دی چې د طالبانو لمرکزي حستیت څخه اوامیر پټول افغانستان کې په منظم او شفاف ډول اجرا کیږي خو حقیقت کې دا سینه دی د پاکستان د مؤقت صدر اعظم پوینه اسلام آباد د طالبانو په عمومي جوړښت کې لبیلابیل او کچنیو ډلو سره د تامل په حال کې دی د دا, دا هم ویل چې طالبان په افغانستان کې یو بل واګر ډلوه چې د نړیوالو ځواکونو له لو وته لورسته واک تر لاسکړ د پاین پا هلق ویل چې طالبان وخت اړتيالري او د هیللري چې د افغانستان او پاکستان په پا اړیکو کې لننن غوونو سره سره د ترورېستي ډلو د دل لمنځورلو لپاره تعامل موجود وي د افغانستان اسلامي امارت لوړپړو چارواکو په وار وار ویل دي چې د اسلامي امارت حکومت یو ټول شموله حکومت دی او هیڅ قومي جبني او نژادي تعصب نشته پکشي د اسلامي امارت لوی مشر شیخ مولوی حیبت الله خنزاده دی او هرڅه د هغه په اختیار کې دي هیڅوک حق نه لري چې د افغانستان د اسلامي امارت د امیرالمؤمنین لا حیبت الله خنزاده د عوامو خلاف عمل تر سره کړي قدرمن لیدونکو د ویډیو لکتلمنړې مننه د لزیات اونور لحظه پر لحظه خبرې متالب لپار زمش حمدغه مشال پرسی یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ تر بیا او بل ویډیو ش وخت شي 4 د الله پهمن